السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ومغفرته محترم ستنه کړی دی چې دا د یولسم د دولسم د ورځې شیطانانو وشتل دا خو له زواله څخه وروسته وشتل کیږي. د زما ټکټ پر اوولس بجې باندې وکېدی، نو که زه اوس ټکټ بدل کړم بیا واته ورځې په مابینځ کې ځنډ راځي، نو زه کولی شم چې څوک نائب کړم د ځان لپاره چې زما پر ځای شیطانانو وویلي. محترم افخا کرام وایي چې د دولسم و د دولسم د ورځې شیطانان وخت یې وروسته له زواله څخه داخلیږي. نیابت په هغه وخت کې روا دی چې سړی ضعیفه وي او یا سړی مریض وي. نو دا چې د ټکټ عذر دی، نو په دغه صورت کې به یا ورته پاتېږي او نو که ولاړې دمې درباندې اوړي، نو بیا به په حد حرم کې هغه دمې د جنایت یعنی په سبب حلالوي. یو بل چا ته وکالت ورکوي چې زما پر ځای باندې پسه حلال کړه. ارشاد الساري صفحه 155 باب الرمي، او دغه رنګه زبدة المناسك صفحه 212، او دغه رنګه بدائع، او دغه رنګه په تاوای هندیه جلد اول صفحه 223 دې ته پوره وضاحت ورکړی دی. نو محترمه نسي کولی چې څوک د ځان لپاره نائب وګرځي، یا به پاتېږي یا به دمې پر ځان باندې اړې. دغه دوه صورتې دي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.